سلامونه نیکی هیلې او احترامات ټولو ملګرو ته پښتنو ته. ملګرو، څرنګه چې تاسو ته پته ده چې پر 12 جنوري 2020 د پښتون ژغورنې غورځنګ یو لویه جلسه په بنګول کې اعلان شوې ده، نو زه حسن ناصر د مردان ضلع د ارګنایزر په حیث د خپلې ضلع ولس ته او ټولو پښتنو ته دا غږ پرې کوم، دا اپیل ورته کوم چې په دغه جلسه کې موږ سره ګډون وکړي، دغه جلسه کامیابه کړي. دا جلسه د ماورای عدالت قتلونو خلاف ده. دا جلسه به غوښتنه کوي چې څومره ماورای عدالت قتلونه شوي دي د هغې ته د انصاف ورکړی شي. دا جلسه به غوښتنه کوي چې څومره هم په دې پښتون وطن کې خلک بې درکه شوي دي هغه د عدالتونو ته وړاندې کړي شي، هغې ته د انصاف ورکړي. دا جلسه به غوښتنه کوي چې د آرمي پبلک سکول ماشومانو ته د انصاف ورکړی شي. دا جلسه به غوښتنه کوي چې د کوټې وکیلانو ته د انصاف ورکړی شي. دا جلسه به غوښتنه کوي چې کم د پښتنو وسایل لوټل کیږي هغه لوټل دې بند کړی شي. دا جلسه به غوښتنه کوي چې په پاکستان کې د پښتنو ته یو باعثته ژوند ورکړی شي، دې باعثته ژوند ته پرېښودل شي. دا جلسه به غوښتنه کوي چې د سوات باجوړ نه واخله تر مومند د دیر تر مومند او وزیرستانه پورې چې څومره د دهشتګردۍ په نوم باندې پښتانه زورولي شوي دي او لا زورولي کېږي دغه دې بند کړی شي. دا جلسه به غوښتنه کوي چې په دې پښتون وطن کې کوم 70,000 پښتانه دهشتګردۍ په دې نام نهاد جنگ کې وژل شوي دي د هغې دپاره دې یو ټروت اینډ ریکنسیلیشن کمیشن جوړ شي. هغې دې هغه کمیشن دې دا پلټنې وکړي چې دا جنگ چا راوړ او دا جنگ د چا او د دې ګټه چا ته وي او د دې نقصانات چا ته و. نو ملګرو، زه یو وارې بیا تاسو ته دا اپیل کوم، دا غږ در باندې کوم چې خامخا په دغه جلسه کې ګډون وکړي د خپل وطن د ښکلي سباوون دپاره، د خپل بچو دپاره، د خپل بچو د بهترین مستقبل دپاره دغه جلسې ته راشي، موږ سره دغه غږ بدرګه کړي. ټولو ته دغه دوه شعر د سهیل صاحب ډالۍ وي چې د زړه درزانه به نغمې د انقلاب جوړوم، ستا د ظلمونو د کیسو نه به کتاب جوړوم. حلالوي چې مې په چپه خوله په پسه چاړه، داسې نظام ته به د خپل ځانه قصاب جوړوم. ډېره مننه مهرباني.